استاپا یا دی وخت مو ستوري چې مل دوه کوم مدرسه جوړو هغه دغه هغه دغه هغه ته د خیر کې هغه ته نو رو بشر تر کې خدای مو غمونه مراکو امين کې د ټول مؤمنانو دا که چې ما مؤمنان یو خر څنګه په الله په خوشاله موږ نبی علی صلوات و سلام په تر څخه خوشاله چې دین کې په ماړه نس پرې لال ورس کروزه در کې پختای ورور پر سر می در تو دم سایکان کری بر ما و ورسته یو شلای ما ته نره که ولتا بیا ده کمی خواه که بر می ورسته مال یا با ده نگو لی را که چه مازم ده سر در سپوش سما ده اصش بند چه آقا مور می و بچی بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستان استر مسی په دې هله چې جوړ ورو خوشاله بیاست رب العزت جل جلاله مو آباد سوکاله خوشاله بدله دوستان یو ځل بیا تاسو درنه خدمت کې حاضر شوی او د اجي صاحب محترم جلال منځ کې مست کړو د هغه کومک او مرسته ترې غریب کورنۍ پر رسو یادونه به وکړو چې الحمدلله زموږ د مدرسې درېیم چت هغه جغل اندازي ورته وایي یا کنکریټ وایي او چت ورباندې اچول هغه خلاص شوي دي لا درسو پرې هغه غلب شان نه دي خلاص کړي او هدف دا دی چې لله الحمد زموږ کار شروع دی چې ستاسو کومک او مرسته دا حتمي او لازمي ده ما مخکې هم یادونه کړې وه چې موږ د دریم چت لپاره تقریبا کوی بیخي پیسې نه لرو 5200 تقریبا شاوخوا موږ سره پیسې وي نو د چت هغه قیمت هغه پوره هم پر موږ باندې باندې دی او د دې تر څنګ موږ چون تلوار د ژمي را روان دی او بارانونه نشان به هم وي د شاګردانو استوګنه په خیمو کې به سخته وي په دې خاطر باندې موږ د تشنابونو کار هم شروع کړي چې تقریبا په دې کې به څلور تشناب به وي او لاندې به یوه اشپزخانه وي او دلته څو ځایونه به وي نو الحمدلله کار مو هم شروع کړی دی هغه زیرخانه مو ورته کښلې ده نو په دا برخه کې موږ ستاسو کومک او مرسته غواړو راځئ په دې خیریه کاروان کې او په دې صدقه جاریه کې شرکت وکړو خوشبخته او نیکبخته انسان هغه څوک دی چې په دغه برخه کې کومک او مرسته وکړي او ځان له دغه جاری ثواب څخه برخمن کړي
نو لري نه ده چې الله تعالی جل جلاله به د قیامت په ورځ باندې د همدغه ثواب او اجر په سبب باندې موږ له عذاب څخه ساتي او الله تعالی به رحم او مغفرت راباندې کوي. نو تاسو د مدرسې انځور راسره وګورئ ویې وینئ، او زموږ کارونه تقریبا د دې ځینو کارونه هم شروع دي. موږ په درېیمه برخه کې یعنې درېیم منزل کې هم پیسې نه لرو، تشنابونه هم سخت راته تمامېږي. نو تقریبا موږ ډېره پیسې دي کار کړی دي، الحمدلله ډېره پیسې دي مو کار کړی دي. لږ پاتې دي، په دغه لږ کې هم ستاسو کومک او مرسته به زموږ دغه لوی تشویش ختم، او موږ به وکولی شو چې ژر تر ژره دا ځای برابر آماده شي او ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. دوهم قدم کې دا خو د مدرسې هغه راپور و. دوهم قدم کې زموږ حساب بشر احمد له المان څخه زموږ سره کومک او مرسته کړې وه 8000 افغانۍ د همدغه مور لپاره. موږ خوراکي مواد ورته رانیولي، ورته اماده کړي مو دي پیکیج، او مور مو هم مدرسې ته راغوښتې، او دلته به هم انشاءالله دا کومک او مرسته ورته وسپارو. که ستاسو یاد وي، دا هغه مور ده چې هغه سپین سرې مور دوکان کوي، او بیا په هغه دوکان باندې خپل کور چلوي، خو هغه مړه سوله. الله پاک دې رحم ورباندې وکړي. بیا د کور سرپرسته همدا پاتې سول. نو وخت په وخت باندې جسه محترم کومک او مرسته ورسره کوي او موږ ورته رسوو. نو یو ډبه غوړي، یو پارسل وریجې، هغه اصلي وریجې، یو پارسل وړه، او دال دی، لوبیا ده، سپین لوبیا ده، نخود دی، پټاټې دي، او چای دی، میکروني ده، مالګه ده، تقریبا دوه منه پلمیر دی، دوه منه بوره ده، جال پیاز دی. دا ټول شانونه الحمدلله ورته رانیو. ټوټل مکمل مرسته 8000 افغانۍ سوې ده، او موږ به یې هم دغه مور ته تسلیم کړو. مور به اوس انشاءالله راسي، د هغې سره به خبرې هم ودرو چې ژوند یې څنګه تېرېدی، او بیا که الله جل جلاله کول برنامه به خلاصو، او تاسو به د مدرسې انځور هم راسره ګورئ. بارک الله فیکم. موږ د وعدې سره سم یو قدم نور مخکې هم ځو. لله الحمد، د مدرسې د ځمکې د رانیولو څخه وروسته مو تعمیر را شروع کړ. ډېر مؤمنان په دې فکر او تشویش کې وي چې خپل زکات، صدقه، خیرات، نظر چیرې مصرف کړم. نن یې موږ تاسو ته بهترین ادرس وړاندې کوو. په همدغه ځای کې به ستاسو د مرستې په برکت باندې تعمیر جوړیږي، او د الله تعالی د دین زده کړه به پکښې کېږي. تاسو به لیدلی وي یا به مو اورېدلی وي، ډېر داسې مؤمنان چې اکاونټونه یې له پیسو ډک او دوی د ربالعزت جل جلاله حساب ته حاضر شوي وي، هغوی افسوس کوي چې موږ ولې د خپل مال د الله تعالی په لار کې مصرف نه کړ.
نن موج او تاسو دا چانس لرو چې د الله تعالی جل جلاله په همدغه دینی مرکز کې خپل صدقه خیرات زکات مصرف کو ترڅو د قیامت پر ورځ باندې همدغه دینی مرکز چې کوم قران کریم پکې تدریسیږي همدغه قران کریم زموږ او تاسو لپاره دلیل وي او د الله تعالی جل جلاله د حساب څخه خلاص او لوی رب جل جلاله مغفرت راته وکړي. نو نو وخت کوبه نه ټول همدغه ویډیو څخه ورسته به موږ او تاسو په همدغه مرکز کې په هر ممکنه لار په هر هرڅ کې د الله تعالی جل جلاله د رضا لپاره مرسته کوو. همدغه تعمیر ستاسو په مرسته باندې جوړیږي او ستاسو مرسته ته ډیر اړتیا ده. جزاکم الله خیر. السلام علیکم. علیکم السلام. بس خو می مور بلاد ولا بیا خدای ما سوز څوکلر خدای ته وچ ټوټه پر مان ځ ناشته مثلا خدای چې ژوند روغ به شر تر کې هغه خدای که په پښو کې چپل کې لرم دغه دم سایګان او دغه چپل کې می چې دغه من دم سایګان چپل کې په پښه کې را رئیس ولا دا ژوند می دی دغه نو دا درې کال کې چې ما پور کړی دی او دغه یو میاش به لانه کې یو بیا چې فکر دا کازو میرالي برول خورنو سم خور خوم راک پر می را واست په کور می وګور ما په هغه کران کې زتریخ پیاز لرم ورار چې بس ما درولا دا نو ول ما پور نه در ک زه به سبا هم رسم لکه مور پر په بنج غاډ پرته بس نو بره دم شړل ما هم شړل بلاړ یو درې من وډای را تھرا وډل یو لاس ټوټه را تھرا وډل اولاد دې مسکین دې زرن چلوي دا کازو دې سن چرابې ولم است سره په خبره وکړه دا اولادونه چې وسوسه کار مارنه دا یو ځای مې دی په خاص ما مور چې ژوند دی واچې ټول ټکر کړې دي او خدا صاحب د خاص دغه دي کمزوري دي نسخانه کې مشاګر کړې دي په ولا کې په دوی مې شغانې راوړې وای کارونه نساکښنه زم په دا ولټنګ والا شاګرد کړې دي هغه یو 200 یو 300 یو کړن په دا خو د کور چلاو نه کېږي ستاسو 200 300 د کور چلاو نه خو نه کېږي کداغه به دا مو شت یې شت کنه او په قرآن چې زنا صاحبل ورځ مې کښنې لور جړل بغارې وای پر مته دا هم سای ګاند کور یو دوی ډوډۍ هغه را تر واسه یو غاب شی را تر واسه پختاج وزر خیر ورک است سره پختاج است غمونه نه راکې تس چې ما سره شکر چې پختا کې سان را سره کړ دا مکانیا په کوم په دنیا په هغه دنیا دا ستا حق او مور مور د تا پر ورسوي نو د مرسته بچا کړی وي ولا کړه یاد دې وی کنه دا به انتقا جس سبا بش رحمت او جب پختا چې من روغ بشو ورک ورته چې ما دا د پور غړ تر ادا کې دغه چې سلبیر سره و دوا سره چې بلا کلداري یا خو نه چې دا درې څلور کال کې زه دوا و درې زره چې پاره هغه مسکین دی په خو تا کې به شي دی چې بس دغه ول چې زه مور وای ول په خو قرآن کې مدر ته وي چې هغه کله لید بیا راغلی لانه دی دا یو بیا چې کې ما خایسته ورو و د غړو د فرق خپل نه جوړ او مې هغه ورځ د ماما زوی بوتلم ډاکټر ته برای دا بلال رختون تای بات بیخی نجارم برای رتا استاد از رکم زوری دو نماز من از رکم زوری سنگه نس چه نورور لارم نخور لارم یا با مور از بین سر رخ در بنج بادر بلا بل قریب نلارم دا ایده تا جوان در که اجسا بود آگانی کوا چه دا کمک هم رستی در سر وکر اللہ تا جا اجی کس دو سر رخ تا جا غمون نراکی پاک دیکی تقریبا گورا غولو ورجی و غولی و دال نخود لبیا دا ماغه زای زای که چې موږ د نبی علی صلوات و سلام زای الله علیه السلام کانیا به کوم په دنیا په هغه دنیا چې ار یو ست سره شکه یې ما سره تس کوي شه په خدای مو د افغانستان اون پاتیان ک په خدای چې مو کانیا به ک زه یې واز نه لرم الله چې یې واز دار کې امین الله جل جلاله دې ټول هغه مؤمنانو ته چې داسې غریب او کوندو
اواز اوري کومک ورسره کی رب جل جلاله دې ډیر اجر ورکی پر ژوند رزق مال او اولاد دې الله تعالی جل جلاله برکتونه کشیش دې پیغمبر اسلام وای وای انا وکافل الیتیم فی الجنه کمثل اصبعی و اذا د یتیم کی فرت کون کی با په جنت کې هم داسې دې دې کې داسې وای چې تاسو بسره هم سای ګان کورای صاحب بشر احمد ما هم ندی لیدلې او فقط سمج برنامه دې لکلون رئیس الحمدلله د دې مور سره د غریب کورونی سره کومه کوم راسته کی لله بالله کی او ډیر داسې مسلمانان مؤمنان ستاسو چې د خپل غریب او هیوادوال سره په یو برخه نه په یو برخه کې کومه کوم راسته کوي دا چې دی دا یو قوي ایمان دی او خدای جل جلاله به موږ تاسو ته مغفرت کړي دا دنیا تیره ده درې ورځې ژوند دی تاسو په الله یقین وکړئ پرون خلک من نسته دا نن خلک به سبا نه وي او د سبا خلک به تر اوسه پیدا شوي نه دي نو دا څه دنیا درې ورځې ده فقط تیریږي هر څه تیریږي ګټمن او ښه تجار هغه څوک دی چې د خدای جل جلاله سره تجارت وکړي او الله راضي کړي د الله رضا د مسلمانانو سره په کومک او مرسته کې ده دغه صدقه د آفتونو د مشکلاتو د بلایاتو د ټولو شیانو مخه نیسي صدقه هغه شی دی چې ستا په کور کې مشکلات پرپه کیږي ستا د کور څخه فتنې پوځي او ستا په کور کې برکت راځي ستا په ژوند کې سکون راځي او ستا څخه الله راضي کیږي ستا څخه پیغمبر صلی الله علیه وسلم راضي کیږي فقط په دا دنیا باندې الله تعالی ته مصرف شي مهمه دا نه ده چې ته به خامخا یو میلیون یو لک او لس زره او پنځه لس زره مصرف کړې هدف دا دی که یوه افغاني هم د الله جل جلاله د رضا په خاطر الله به یې مور ته استاد ډېر وخت کېږي چې موږ دغه کور ته نه وو راغلي ځکه کومک او مرسته مو نه درلود الحمدلله نن مو بیا کومک ورسره وکړ بیا هم زموږ هغه وجداني وظیفه ادا شوله او تقریبا چې دی څو وخت دغه شیان استعمالوي موږ به هم ارام یو چشمنو رو په شر در پتوس نو ما ما یارا بایس دس قربان سم دس می ورون یا سم خور یا نو زه سوک لرم بیا خدای بیا تو سم ما سو از ای سوک نلر کمو یارا والی بیا من را وشتیم قربان چه سم خدای چه جوان در که خدای چه دلال و رس کروزه در که بخدای رور پر سر می در تو دام سایگان کربان ما ووشتا یو شلای ما تا نرکی ولتا بیا دا کمی خواکی ار مې ورته مال یبه تا نه کولی راکې چې ما زموږ ته سر درس پوش زما داسې ژوند چې هغه مور مې وه بچي بس خدای یې تا ته جوړان درکړي مور بس الله جل جلاله خپل غریب او مخلص بندگان هیڅکله هم یوازې نه فکر دی کوي چې موږ به تا راغواړو کومک به کوو خدای چې ژوند ورو په شر درکړي خدای مو غمونه مه راکوه آمین کې د ټولو مؤمنانو دغه چې زما مؤمنان یې وخوري څنګه به الله به خوشحاله مر نبی علی صلوات و سلام به تر صفه شال چې دین کې په ماړه نس پرې ا دوستانو د مدرسې انځر سره وینې مرته به اجازه ورکو نو د تاسو ټول وخت نه کو چې راځي خپل مصارف کم کو او خپل ژوند او خپل هغه اقتصاد ته حساب وکړو او خپل په دنیا کې خپل په ګټه کې یو حصه د الله تعالی مظلومو بندگانو ته خاصه کو تر بل پروګرام تاسو درنه چوپړ ترازو پر لا یزال متعال رب جل جلاله مسپارو مرتب اجازه ورکړه سره سره السلام علیکم و رحمت الله و برکات مرد ته اجازه ده سم ده دعاګانې کوم څه مزه ونه ده و استا په یاد دی وخت چې مستات ویل چې مال دعای کوم مدرسه جوړه هغه ده هغه ده هغه ده خیر کې پخته چې کار تلک ستا دعاګانې کړې وې مور دغه د دوشنبې ورځې نیسم ما دوشنبې سه شنبه چهار شنبه دا درې درې ورځې نیسم ختمونه کوم هغه خدای چې دوه درسته کوم مثلا د خیر موږ یو وخت د غزای رنیولې او پیسې مولا نه یاد کړی د نمبر د پیسې د بیا موږ د مور سره کومه کوم رسته وکړه بیا مور ته چې ګورم مور د اغانې کوا مور ځای رنیولې چې خدای پیسې ادا کړي خدای ځای راکړي هغه د غزای د الحمدلله چې نه راځي کېږي آمين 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 آم